بیا ټول درنو هیوادارو ته ورسیږي. رحیم ځای ستاسو ورور ستاسو په درنو حضور کې دی. هیله مند یم چې په صحت روغ رمړ شئ. بیا هم د یوې دردمنې کورنۍ تر څنګ یم چې تاسو یې په تصویر ګورئ. دغه کورنۍ هم د فقر او له درده ځورېږي. په دغه کورنۍ کې لیدونکو له پیله چې تاسو کوم لاسګاړی ولیده، هغه دغه دوه ګلالۍ لیدونکو چې دوی لاسګاړی چلوي او کورنۍ ته یو نفقه را پیدا کوي. دغه ګلالۍ مې چې تاسو ګورئ، دا معذوره دی، پخو شل دی. راځئ د ترور غږ نور واورو چې څه پیغام لري. قدرمنې ترورې، خپل پیغام شي. ترور اوس مهال سلګۍ وهي، ژاړي، او هغه اوښکې ډېرې قیمتي اوښکې دي چې ترور یې تویوي. هغه دا چې ګلالي کوشنیان ورته ورپه غاړه بې سرپرسته او داسې ژوند تېروي. دا ګلالۍ به تاسو پیرزو وي چې دا به کار وکړي، دا به لاسګاړی وچلوي. دا ولې څوک غېکې نه نیسي؟ دوی په سر ولې څوک لاس نه راکش کوي؟ دوی سره ولې څوک مرسته نه کوي؟ دې ته ولې د ښوونځي زمینه څوک نه برابروي چې دا باید کار وکړي، دا باید لاسګاړی وچلوي؟ دا زما ګلالۍ آیا تاسو ته ښکاري پخوا څومره ګرانه؟ دا دې ته ښکاري چې باید دا لاسګاړی وچلوي؟ بلکې نه، مرسته باید ورسره وکړو. دوی ته د دغه حال ته باید تغییر ورکړو. د روژې په دې مبارکه میاشت کې ترور په جوش کړي کچالو باندې روژه ماتوي، په تشو اوبو باندې روژه ماتوي. د دوی حال داسې دی، او داسې خلک هم شته لیدونکو چې د سترو نعمتونو برخمن او په ښه شاندارو ساحو کې، په ښه ځایانو کې، په ښه محلونو کې خپلې روژې افطار کوي. الله تعالی هر چا ته خپل البته قسمت نصور کړي دي. خو زه هغه هیوادوالو باندې غږ کوم چې توان او وس لري، نو بیا ولې دوی سره مرستې نه کوي؟ الله تعالی په موږ تاسې زکات فرض کړی دی، باید مرستې وکړو. زکات دوی ته په دوی وویشو. ولیدونکو، مرسته د دې کورنۍ ته ورکوو. د سلیمان ورور دا اخرنی مقدار دی. سلیمان ورور د جرمني څخه 6550 افغانۍ راستولې وي. د 15 غریبو کورنیو لپاره وي. هرې کورنۍ ته 15200 افغانۍ. خو 15مې کورنۍ ته ما یادونه کړې وه چې 15250 افغانۍ، 1000 افغانۍ، 2000، 3000، 4000، 5000، 5000 او 500، 600، 800، 500. قدرمنې ترورې، دا الله دې تاسو سره ښه وکړي. الله دې جنتونه درته درکړي. موږ سره خدای سره ودونه او هره ایمان نه کوم. لیدونکو، ترور ناهیلي د دغه ژوند څخه ده، ناراضه ده په دې ژوند چې دغه ژوند تېروي. خو خیر، الله دې ورحمېږي په ټولو. لیدونکو، خپرونه پای ته رسېږي. که څوک مرسته کول غواړي، د ټولنې شمېره مه هېروئ چې د سکرین په پردې پورې په دغه شمېرو اړیکه ونیسئ. د غریب لاسنیوی وکړئ. نور تاسې ټول په لوی خدای سپارم. ویډیو شیر کړئ. د الله په نام.